ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. نن ان شاء الله العزیز د تاسې په مخ کې به د اتمې سپارې خلاصه بیانوم. په دې سپاره کې مشرکینو به له رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د خپلې مرضۍ معجزات او د دلایلو مطالبې به یې کړې، تکلیف به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورساوه. نو الله تعالی په دې سپاره کې تسلي ورکړې ده، محبوبه ته د دوی د خبرو پروا مه کوه، تر دغه مختم دغسې امتیانو به نبیانو ته تکلیف ورکاوه، ته خپل کار کا، د دوی پروا مه کوه. مخته په دې سپاره کې الله تعالی د سزا او د جزا بیان کړی ده چې څوک نیک عمل کې الله تعالی به د هغه جزا بدله ورکوي، خامخا څوک چې بد عمل کې الله تعالی به د هغه سزا ورکوي. نو موږ او تاسو ته پکار ده چې ښه عملونه وکړو او له بدو عملو منې سو. مخته په دې سپاره کې د مشرکینو د یو خوسي عادت، د یو بیوقوفانه عادت، د کمکلتیا یې ذکر کړی ده چې مشرکینو به دا عادت وایي چې له الله تعالی سره به شریکه جوړوي. الله تعالی یو د وحده ولا شریک له، د دې هیڅ شریک نشته. دا یو ډېر غټ کمکل کار ده. مخته د دوی د یو خوسي عمل ذکر یې وکویه چې دوی به بچیانې قتل کولې. دوی ته به دا پیغور ښکارېدو چې زموږ بچي به څرنګه بل کور ته ځي. الله تعالی په دې باندې مراد وکویه ځکه چې بچی رحمت ته د الله تعالی، او له دغه چې اولاد مخته ځي د نکاح په وجه باندې دوستانه جوړه شي، رشته مصاهرت قایمه شي، سرګنۍ جوړه شي. که چیرې دغه بچیانو واده نه وي، نکاح نه وي، نو مخته اولاد نه پاییږي، د انسان به سپیره شي. مخته یو د مشرکینو د خوسي عمل ذکر الله تعالی وکوی، په هغه باندې رد وکوی. دوی به په خپله مرضي باندې یو شی حلالاوی، په خپله مرضي باندې طبیعت چې به وو هغه شی به په ځان باندې حرام کویه. نو الله تعالی د حرامو ذکر هم ځان ته وکویه چې حرام خو معلوم دی، دم مصفو هغه وینه سابهیږي، څرنګه له رګو چې وبهیږي هغه حرامه. مردار سي یو ځناور حلال یې نه کړي څوک، هغه هم مردار ده، هغه هم حرام ده خوړل. خنزیر حرام ده. دغه هغه شی غیر الله په نوم باندې د الله تعالی چې علاوه د بل چا په نوم باندې حلال سي، نو دا یو غټ غټ شیان یې در وښول چې دا حرام دی. له دغه چې علاوه د حلال هم تفصیل موجود ده. نو الله تعالی ورته وویل چې کوم شی الله رب العزت حلالوي هغه ته تاسې هم حلال وایئ، چې کوم شی الله رب العزت حرام کړی ده هغه ته تاسې هم حرام وایئ. په خپله مرضي مه کوئ په دین کې. مخته د یهودو سرکشي راواخیستله، د یهودو دومره سرکشه خلک وو، په دین باندې به یې عمل نه کویه. نو الله تعالی د دوی د دې بغاوت په وجه باندې دوی باندې د غوا چربي وازګه حرامه کړې وه. مخته الله رب العزت په دې سپاره کې 10 وصیتونه کړي دي. اول وصیت دا چې الله تعالی یو ده، شریک یې نسته، تاسې له ده سره شریک مه جوړوئ، وحده لا شریک له ده. دوم وصیت یې دا کړی ده له مور او پلار سره احسان کوئ، بد مه ورسره کوئ. دریم وصیت اولاد د غربت د ډار له وجه مه قتلوئ، چې تاسې یا یاستئ چې مړی به نه کم ور الله تعالی پیدا کړي د سایه وراچولې د مړی به هم ورسوي. څلرم بېحیایي جزام بچ کوي، هر قسم بېحیایي چې ده له هغه جزام بچ کوي، خوشو کارو جزام بچ کوي. پنځم الله تعالی دا ذکر کو چې هسې هم ناحقه قتل مه کوئ، د چا هېڅوک ناحقه مه قتلوئ. شپږم د یتیمانو مال ناحقه مه خورئ، چې دوی کم وي د دوی یتیمان در پاته سي، تاسې د دوی په مال باندې ډاکه ووږئ. اووم ناب تول کې سره پام کوئ، چې چا چې شی ته لئ هم پرته لئ، او چې ورکوئ هم پوره ورکوئ، ټګي په دې کې مه کوئ. اتم عدل او انصاف چې کار اخلئ، یو فیصله درته راسي نو په هغه کې د یو بل سیډ مه وږئ، دا فیصله خامخا په څخه لاره په عدل او په انصاف باندې کوئ. نم الله تعالی سره چې کوم تاسې عهد کړی ده نو د الله تعالی عهد پوره کوئ، په دین باندې روان سئ، یو یې ومنئ. لسم صراط مستقیم، څخه لاره باندې برابر سئ. دا 10 شیان دي، په دې 10 وصیتو باندې عمل وکړئ. مخته په دې سپاره کې الله تعالی د 2 غټو غټو نعمتو ذکر کړی ده. اول دا چې قرآن یو ډېر غټه معجزه ده چې تاسو ته موږ درکو،
او واقع دا قرآن دغه معجزه ده. قرآن چې اور ته ونیسي اور مخه درکوي، چې اوبو ته ونیسي اوبو مخه درکوي. خو یو انسان ده ډېر کم خلک دی ورته چې غوږ ورته نیسي. پکار دا ده چې قرآن باندې موږ او تاسې عمل وکړو. دوم نعمت ذکر یې وکړو چې تاسې ما انسانان پیدا کړي یاستئ، دا یو غټ عزت ده، اشرف المخلوقات ده. او بایچاره په خپل منځ کې د خپل خپلوي سره ډېر خیال ساتئ. قیامت په علاماتو کې دا علامت ده چې خپل خپلوي به کمه شي، نو کوشش دا کوي خپلوي مه ورکوئ. دغسې مخته ذکر وکړو په دې سپاره کې چې د انسان تر ټولو غټ دښمن چې ده هغه شیطان ده. او شیطان چې انسان ته دښمني تاوان ورسوي هغه د بېحیایي په وجه ورسوي، او بېحیایي د جامې په وجه راځي. نو سپک لباس ما اغوندئ چې انسان عزت پې کمیږي، او دغه د پردې اهتمام وکړي. که چیرې ښځی نو خور مور ته پکار ده چې د پردې اهتمام وکړي. دا د الله تعالی حکم ده، دا د شکي شک نه ده چې یو سړی ویایي یو ښځه ویایي چې دا شکي ده ځکه ما ته یایي چې پرده وکړه، بلکې دا د الله رب العزت یو فرمان ده، دې باندې عمل کول پکار دي. مخته د مشرکینو د خصوصي کار عمل ذکر وکړو الله تعالی چې دوی به دا عبادت ګڼو، د خانه کعبې طوافونه به یې لغړ کړو. الله تعالی د دې رد وکړو چې خانه کعبه یو ښه ځای ده، حرم شریف ده، نو په دې کې طوافونه لغړ مه کوئ. د دین په باره کې الله تعالی مخته ذکر وکړو چې دا یو بهترین دین ده. الله تعالی تاسې باندې یو ناممکنه شی نه ده اچول، لا نکلف نفسا الا وسعها. الله تعالی یې چې تاسې په وس کې ده ما هغه تاسې ته کارونه درښولي دي. یو یې ناممکنه کار، یو یې مشکل کار. ناممکنه دغته یایي چې انسان له وسه چې دا کار باري هغه کړل، ناممکنه یې له برداشه باري. له برداشه چې کوم کار باري شریعت کې دغه حکم نسته. یو یې مشکل کار، نو مشکل باندې الله تعالی سړي ته بیا اجر ورکوي. نمونځ ته راپورته کېدل، خوب پرېښول، روزه نیول، نو دا مشکل کارو باندې الله تعالی انسان ته اجر ورکوي. مخته سورت اعراف ته. اعراف یو دیوال ده د دوزخ او د جنت منځ کې ځای ده. نو اعراف یو سیټ ته به د جنت والی، بل سیټ ته به د دوزخ والی، دا به خپل منځ سره غیږي. نو جنت وال به ورته وایي چې تاسې خصوصي عملونه کړو نو تاسې نن دوغس ته ولاړاستئ. دوغس وال به ورته وایي چې تاسې ښه عمل کړو موږ نه پوهېدلو، تاسې جنت ته ولاړاستئ. او اعراف وال خلک هغه خلک دي چې د هغو به نیکۍ او بدي سره برابر یي. د هغه بعد به بیا الله تعالی په اخر کې څه وخت به د هلته یې وي جنت ته الله تعالی بیا بوځي. مخته د توحید درې دلایل غټ غټ دلایل ذکر کړو. اول دلیل دا ده چې الله تعالی اسمانونه درولي د بغیر د سهارې، بغیر د ستنې، بغیر د ټوپکې او دیواله. الله تعالی اول اسمان درولی دی، دغه برسېره بل اسمان، و اسمانونه درولی دي. دا یو ډېر غټ د موږ دپاره دلیل ده، دلیل د قدرت، دلیل د توحید چې الله تعالی قادر مطلق او واحد ذات ده. نو دا یو ډېر غټ دلیل ده د موږ او د تاسې دپاره. دوم دلیل الله تعالی چې د خپل توحید ذکر وکویه چې د اسمانو له پاسه الله تعالی عرش مقرر کړی ده. دا خپل عرش هم ډېر وسیع ده د الله تعالی، او الله تعالی په خپل عرش باندې قایمه ده. دریم دلیل دا سپنګۍ ته وګورئ، سترګې ته وګورئ، دا غټ غټ مخلوقات الله تعالی پیدا کړي دي. دا هم د الله تعالی یو ډېر غټ د توحید دلیل ده، د قدرت دلیل ده چې ګوره دا دومره غټ غټ شان، دا یو سترګه د موږ ټول مځکه باندې لو ده. نو دا د موږ او د تاسې دپاره باید پکار ده چې په دې کې سوچ وکړو، غور وکړو چې الله تعالی قادر او مطلق ذات او مستوي علی العرش، الله تعالی په عرش باندې قایمه ده، موجوده ده. دا د الله تعالی یو صفت ده. په دې کې څوک دا نشي ویلی چې د انسان غوندې ناسته، الله تعالی په کرسۍ باندې برسېره ناسته، څومره سوړې شان ده دغسې الله تعالی ناسته، دغسې الله تعالی ورې قایمه ده، دایمه ده. موږ دا نشو ویلی چې خدای دی ورده لا دی ورده. خو علما کرام بیا هم د سمجاوولو دپاره، د پوهېنې دپاره علما کرام دا یایي مستوي چې مراد دا ده چې الله تعالی په عرش باندې غالبه ده. مخته الله تعالی په دې سپاره کې د شپږو انبیاو کیسې بیان کړې. اول نبی نوح علیه السلام، هود علیه السلام، صالح علیه السلام، لوط علیه السلام، شعیب علیه السلام، موسی علیه السلام، د دغو واقعې ذکر کړې. الله تعالی دې وکړي چې موږ له شرکه ځان بچ کړو، له خوشو کارو چې ځان بچ کړو، او د ښو کارو توفیق دې الله تعالی موږ او تاسو ته وکړي.